أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة كهف دو جرشم آيات. په دې آیات کریمه او په څو نور آیاتو کې الله جل جلاله د نیکو انسانانو او بدو انسانانو لپاره یو مثال فرمایي، په خصوصي ډول باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې صحابه و به په فقر او غربت کې ژوند تیراوه، کفار هغوی به مالدار و، کښتونو کروندې به یې درلودې، مالونه به یې درلوده، پیسې به یې درلودې، او یو مسکین صحابی به ورغلی هغه ته به دعوت ورکی او ورته ویل به چې اے د خدای بنده، دا هر څه مالونه چې تا ته درکړي دي دا الله درکړي دي، راشه راشه د الله دین ته، په دې څو پیسو باندې خطا کېږم، د دې څو ورځو په ژوند خطا کېږم، دایمي ژوندون ته راشه. نو کله چې به دغه مسلمان غریب صحابی و هغه شتمن کافر ته دغسې دعوت ورکی، هغه به جواب ورته وایه، ډېر په غرور به یې جواب وایه، نامعقول، د عقل لیرې. نه تنها د صحابهو په زمانه کې، بلکې په هره زمانه کې چې داسې کیفیت موجود وي، کفار گمراهان شتمن وي، مالدار وي، او نیک انسانان فقرا او مسکینان وي، که په هغه زمانه کې وه، که په سې زمانه کې وه، که اوس دي، که بیا وي، د ټولو لپاره الله تعالی یو مثال وایي. الله جل جلاله فرمایي، وایي د دې مثال داسې دی لکه یو دوه کسان چې خبرې سره کوي، محاوره او مکالمه، خبرې یو د بله. دا یو کس الله عز وجل ښه باغ ورکړي، دوه باغونه یې ورکړي. الله عز وجل فرمایي، وایي په دې دوو کسانو کې و دا یو کس ته موږ دوه باغونه ورکړي، او هغه دوه باغونه داسې وي چې پر هر باغ باندې شاوخوا یو دیوال د لښتو خلک راګرځي، ازغنی ازغنی لشتی او زوزان د دې یو دیوال ور باندې راګرځي، د دې لپاره چې دا مالونه او پسونه او کشنان ځنې بند سي. خو د دې دواړو باغونو چار چاپیره موږ دا توفیق دې کس ته ورکړي، او دا اثر مو پکښې ایښی چې دغه کس در باغ شاوخوا د خورما درختې ګڼې درولي چې هغه د دې دیوال کار وکړي. هم درختې دي میوې کوي، او هم یې د هغه ازغنو لشتو د دیوال ځای نیولی دی. دوی پیدې پکشي باغ دی، د باغ د شاوخوا د دیوال ضرورت وي، یا د خټو یا د لښتو د حفاظت لپاره. دې کس ته موږ دا په ذهن کې ور اچولی دي، او په دې درختو کې مو دا اثر ایښی دی چې د باغ دیوال یې په درختو باندې وهلی دي، د خورما په درختو باندې چار چاپیره پر دې باغ باندې درختې راګرځېدلی دي. هغه درختې د حفاظت کار کوي، سونه او ماشومان دا ځینې ګرځي، په عین حال کې دغه درخت کې میوه هم کوي. او بله خبره دا ده چې د دې درختو په منځ کې خلک شیان نه کوي، مګر په دې مځکه کې الله عز وجل داسې تاثیر یشي چې د دې درختو په منځ کې د شنه شیان نور هم کرلي، درخت هم وي، او د دې درختو په منځ کې چې دا کردان کردان دي دا هم حاصل کوي، یو ډول میوه کوي چې د ده ضرورت وي، هغه ضرورتونه پوره کوي. په مځکه کې یوازې درختې نه ولاړ، بلکې دا منځ هم حاصل کوي. او په دې درختو کې الله عز وجل فرمایي، وایي موږ داسې تاثیر یشي، دا درختې داسې نه وي لکه د عامو درختو په څیر چې یوه درخته ډېره میوه کوي، بله لږ میوه کوي، او په یوه درخته کې داسې وي چې کمزوره میوه هم وي، او زوروره میوه هم وي، متوسطه میوه هم وي، یا داسې نه وي، بلکې د دې دواړو باغونو درختې داسې وي چې د هر درخته میوه کوي، ټول اعلی درجه میوه کوي، هیڅ کمزوري دانې متوسطې دانې نه وي پکښې.
او په دې ټوله باغ کې که یو باغ دی که بل باغ دی یوه درخته لا داسې نه وي چې کمزوره میوه کوي، ټولې درختې پوره او مستقل بار کوي، لکه هغه ډېره زورهوره بارداره درخته، او هره درخته ټوله ښه میوه کوي، کمزوره میوه او متوسطه میوه نه کوي او هیڅ ناغږي هم نه کوي. او د دې خپله د باغو په منځ کې الله عز وجل فرمایي چې موږ ډېرې شایسته اوبه ورته بیولې وي، د هغه اوبو څخه د استفاده کوي باغ په اوبه. او د دې تر څنګ و دا کسته مو د دې باغ د درختو د میوو تر څنګ نور مالونه و میوې و پیسې هم ورکړي. داسې یو کس ته چې یو بل غریب کس ورسي خبرې ورسره کوي، دی چې د چا سره خبرې کوي هغه یو فقیر دی، غریب دی، د الله نیک بنده دی. هغه چې کله دته دعوت ورکړي دی په جواب کې ورته وایي، وایي زه خو در تا مال هم ډېر لرم، در تا اولادونه هم ډېر لرم، مالونه مې هم تر تا زیات دي، سړی مې هم تر تا زیات دي. په دې خبرو کې قرار قرار سر را روان وي، دا دوه کسان باغ ته راسي، او بیا دا شتمن سړی و دې غریب ته ووایي چې وګوره دا زما باغ دی، بې مثاله، بې جوړې، څونه عجیب خصوصیات پکښې دي، زه خو هیڅ کله دا ګمان نه کوم چې دغه باغ دې زما له منځه ولاړ سي او زه دې بې باغه سم. دا په چا خراب یې؟ د دې خرابېدل نه میوه کول ممکن نه دي، دا څنګه ښې درختې دي، څنګه ښه مځکه ده، څنګه ښه اوبه دي، څنګه ښه حاصلونه دي، زه نورې میوې لرم، نور سړي لرم، مالونه لرم، نو په دنیا کې خو زه درته آباد یم. ګرته غریب فقیر هیڅ نه لرې، بې ماله یې، بې سړو یې، بې باغه یې، بې حاصله یې، وګوره زه څومره ښه باغ لرم. نو که چیرې ته د الله دوست وایي، ستا طریقه صحیح طریقه وایي، اوس به ته مالداره وایي، زه به بې ماله وایي، زه به خوار وزار وایي، خو ته وایه چې د الله تعالی دوست هغه کس دی چې ایمان او اسلام یې قبول کړی وي. نو تا خو ایمان او اسلام قبول کړی دی، ته د الله دوست یې، نو الله خپل دوست ساتي، نازیې خواریې او ذلیله کوي یې نه، ته خو خوار او ذلیل یې، زه دوست یم، وګوره څنګه مالونه یې راکړي دي. دا کافر دا خبره ورته کوي، او زه به همیش په دې باغو کې یم، دا باغونه له منځه نه ځي. که احیانا مرګ راسي، قیامت راسي، اول خو نه راځي قیامت، که قیامت رالی نو په آخرت کې به هم تر دغه مالو ماته الله ښه مالونه راکړي، تر دغه باغو به ماته ښه باغونه راکړي. په دې وجه باندې چې ته خپله وایه چې د قیامت په ورځ باندې الله عز وجل خپلو مقبولو بندګانو ته ښه باغونه ښه ځایونه ورکوي، زه خو د الله په مقبولو بندګانو کې هم، دا دې په دنیا کې راکړي دي، دا علامه ده دې ده چې د الله مقبول بنده یم، د قیامت په ورځ به هم تر دې ښه راکړي. دا ستا طریقه د فقر او د غربت زندگی او سلسله او ماته دعوت دا ماته مه راکوه، ځه دا د دې کافر مغرور مالدار چې الله مالونه ورکړي دي، د دې خبرې دي شیطان دا خبرې په فکر کې ور اچي، خبر نه دی چې دا امتحان دی. هغه فقیر غریب د الله دوست پاک مسلمان په جواب کې ورته وایي، و ای سړی ته وایه چې زه باغونه لرم، درختی پکشی دی، میوی کئی، سڑی و نفر لرم، نور مالو نلرم، آیا استا دا پا پکر کی نرازی چی دا ٹول شان تا تا حقا اللہ در کری دی چی تی دا نطپی سا جوڑ کری ہے، آو ابتدا ان یا دا خاور سا جوڑ کری ہے، بیا پنجدی کی ستا دا جوڑی دو سبب یو چاس کی نطپاو گرزوال، آو استا وجود ای جوڑ کی، چی دا ماشم تو بس خطر دی حالت را ورس والی، دا دی حالت سبب دی تر مرگ رسی، د مرګ وروسته به دې د قبره راپورته کړي. ستا دا یقین نه دی چې دا ټول مالونه الله تا ته درکړي دي په تا ازمایښت او امتحان د کوي؟ کنه الله په دې قادر دی چې په محض اراده باندې ستا دا باغونه ټول ژوند له منځه یوسي، خاسر دنیا، د دنیا دربدر، او د قیامت په ورځ به دې هم دربدر کړي. او دا که ته ماته وایې چې تا ته ولې الله مال نه دی درکړي، دا الله ته اسانه ده، الله قادر دی چې ستا تر مالو ښه مال ماته په دنیا یا په آخرت کې راکړي. وایي تر دې خبرو وروسته بیا هغه کس چې مغرور دی، کافر دی، هغه ناببره د هغه پر باغ باندې یو طوفان راسي، ټولې درختې یې راچپه سي، دیوالونه د درختو یې راونړېږي، حاصلات یې له منځه ولاړ سي. کله چې دی باغ ته راسي نو په دې باغ کې د ډېر قهر او د ډېر افسوس او ارمان څخه لاسونه سره وموشي وموشي، او دلته نه ووایي چې هغه زما ډله چې ما بوتان د ځان لپاره خدایان جوړ کړي وه، یا مې اولادونه وه، یا مې ورونه وه، یا مې دوستان وه، هغه خو ماته نن هیڅ فایده نه راورسول، هغه زما پوج و لشکر
چې یا ما باطل خدایان د ځان لپاره نیولی و، یا به مې سړي ډېر و، هغو خو د زما مال نه راوساتي او نه اوس نور مال ماته راکولی سي. نو وای کاشکي او کاشکي هغه الله چې ماته دا مالونه راکړي وای زه د هغه بنده وای، نو د دې مالو حفاظت هغه الله راکولی سوی. کاشکي زه د هغه الله مخالف نه وای جوړ سوی چا چې ماته دا باغونه راکړي و، دا مالونه یې راکړي و، نو اوس به ما سه دا مالونه له ملاسه نه وتلی او په آخرت کې به مې هم ښه بدل درلودی. دا مثال الله جل جلاله فرمایي، و اے مسلمانو، اے حق پرستو خلکو، دا باطل پرستو هم پیغام دی چې په داسې زمانه کې به تاسو باطل پرسته وویني، اے نیکو خلکو، هغه ته به شیطان دغه خبرې په ذهن کې ورواچي، دغسې دلایل به درته ووایي، تاسو به دغسې جواب ورته ووایاست چې دا هر څه په الله اړه لري. چاته چې مال ورکوي دام ابتلا ده، چنی ورکی دام د الله ابتلا و ازمایش، په دواړو حالاتو کې قتل کیش. او الله عز وجل ته د مال ارزښت هیڅ نسته، د دنیا دا زیب و زینت، د دنیا مال، د دنیا عیش و عشرت، دا هیڅ اهمیت نه لري. دا فقط او فقط د سفر یو څو ورځې دي، ډیرې چابکې چابکې تیریږي. که پر چا شل کاله تیر سوي هغه هم داسې باندې تیر سوي دي لکه یوه ثانیه، که پر چا پنځوس کاله تیر سوي دي پر هغه هم داسې تیر سوي دي لکه یوه ثانیه، که پر چا اتیا کاله تیر سوي هم داسې ده. دائمي ژوند دا د آخرت ژوند دی، هغه ژوند مهم دی. تا داسې دی لکه سړی چې په دنیا کې یو ځای کور وي، کلی وي، نو د دې کلي څخه ولاړ سي یو بل ښار ته، یو بل ملک ته، هلته خواري و مزدوري کوي، نو په هغه ملک کې د ځان لپاره یوه کوټه نیولې وي په کرایه باندې، یا په یو خیمه کې اوسیږي، یا د یو چا سره یو ځای اوسیږي. نو د ده دا اراده یې چې دلته به زه پیسې ګټم، حفاظت به یې کوم، ځم به هغه خپل کور کې به د خپلو اولادو قریبانو سره به په هوسا باندې بیا ژوند کوم. او کچیر یو څوک لیونی وي، نو هغه داسې کی چې دلته کور اولادونه قریبان ټول پرې ایښي دی، هلته په سفر کې پیسې ګټي او هلته د بل په وطن، د بل په ملک کې آبادی جوړوي، یا داسې سامانونه رانیسي چې هلته د ده سه بېرته پاتېږي، راوړلی یې نیسي. خلک وایي دا وګوره دا لیونی، ته خو خپل د کور دپاره تیاری ونیسه، ته دلته داسې سامانونه رانیسه، داسې کارونه کوې چې هغه ستا په ښه نه دي، بېرته د سه پاتېږي، ځې کور ته خالي لاس به ولاړ سه، کلونه کلونه به دې مسافري کړې چې کور ته ورسه هیڅ شی به دې په لاس کې نه وي. د دنیا مثال هم داسې دی، دلته چې یو څوک راځي خواري و مزدوري به کوي د آخرت دپاره، د دنیا دپاره چې هر څه کوي بس دا لک هغه مسافر ټول پاتېږي. ستا یې مقصد دی؟ دلته که چا د دنیا لپاره کوشش ډېر کاوه هغه به لیونی وي، لکه هغه مسافر ته چې خلک لیونی وایي. الله عز وجل فرمایي، واضرب بیان کلهم دی لر مثلا، یو مثال دغه کسان چې په مال او په زیبو او په ساز باندې مغرور دي، یا هغه غریبان مسلمانان چې د دوی خبرو قایسه کړي دي، هغو ته یو مثال وایي. رجلین، دوه کسان، جعلنا چې موږ ګرځولي وي لأحدهما، یو د دې دوه کسانو لره، جنتین، دوه باغونه، من اعناب، د انګورو څخه. په دې دوه کسانو کې مو یوه کس ته دوه بهترین بهترین باغونه ورکړي وي د انګورو څخه. وحففناهما، او موږ پر دې دواړو باغونو راچاپېره کړي وي، او دیوال مو باندې ګرځولی، بنخلین، د خورما په درختو باندې. وجعلنا، او موږ ګرځولی وي، بینهما، په منځ کې د دې دوو باغو، زرعا، کښت، د دې دوو باغو د دې درختو په منځ کې دا کردان چې دي په دې کې هم کښت راشین وي. کلتل جنتین، دا دواړه باغونه، آتت، راتلل کی، اکلها، په میوو خپلو سره، ولم تظلم، او کمش نکی منه د دې میوې څخه شی، آهید شی، یوه ذره میوه نه کموي، پوره پوره میوې کوي، کې درخت دي، که ټولې درخت دي، که یوه درخته ده. وفجرنا، او موږ به یې ولي وي، خلالهما، په منځ کې د دې دوو باغو، نهرن، ویاله، ویالې م پکښې به یې ولي وي، او په هغه باندې دا باغونه اوبېږي. وکان لهما ثمرون، او وکان وي له دغه کس لره چې دا باغونه لري ثمرون، میوې وي. د ثمر په تفسیر کې ابن کثیر رحمه الله فرمایي، وایي ثمر دا د میوو په معنا هم دی او د عامو مالونو په معنا هم دی. دلته داسې معلومیږي چې دغه ثمرون دا د عامو مالو په معنا باندې دی، ځکه میوې خو ده ته باغونه ورکوي، او د دې باغو د میوو تر څنګ ده لره نورې میوې، یعنې نور مالونه هم وي، سره زرو، سپین زرو، نور مالداري هم ولري. وکان وی له دلر ثمرون، میوی یعنی نور عام مالونه هم لري د جه باغو تر چند. فقال، فسنو وی لصاحبه، اخپل ملګری ته، اخپل ملګری، اغه دوهم کس، پاک مؤمن مسلمان غریب کس دی،
او هو يحاوره او دی داغ سره خبرې کی او هو دی داغ مغرور کس يحاوره خبرې کی هو د دې مظلوم غریب مسلمان سره داسې ورته وای انا اکثر منک انا زچیم اکثر ډیر منک درتا مالن ازروی مال مال می درتا ډیر دی و اعز او غالب یم درتا نفرن ازروی نفر معزز او زیات ازروی نفر هم درتا یم درتا می مال هم زیات دی درتا می سړی هم زیات دی دا خبرې سره کی را روان وی باغ ته را داخل س و دخل داخل سی جنته باغ پلتا او هو دی ظالم ظلم کون کی وی لنفسی خپل جان لره پر خپل جان ظلم کی قال وای دا ظالم کس مغرور کس چې باغ ته داخل سو نو پر ډیر غرور سره وا خپل غریب کس ته وای و هغه مسلمان کس ته وای ما اظن زه گمان نکوم ان تبید چې کم دسی هذه دا باغ ابدا همیشه سو خو هیڅ کله گمان نکوم چې زما دا شایسته او ښکلی باغ دا دی کم بوت وکی لمنځه دي ولاړ سي خراب دي سي ما اظن زه خو ګمان نه کوم ان د دې طبیع د هذه چې کم دي سي دا باغ ابدا د همیشه لپاره او ما اظن ساعته و ما اظن زه ګمان نه کوم الساعه د قیامت قائمه چې قائم دي سي دې ګمان نه کوم چې قیامت تیرا سي قیامت بچيري او که فرض محال قیامت هم راسي دا مغرور کس وای و اول هو قیامت ناراضي که قیامت راسي فرض محال نو زه بیا تا ته دا جواب وایم ولئن رددت که زه رد کړل سوم ولیږدول سوم حاضر کړل سوم الی ربی رب خپل ته قیامت رالی زه د الله حضور ته ودرېدم نو زه دا وایم لأجدن زه به پیدا کم خامخا خیرا بهتر باغ منها تر دغه د دنیا تر باغ منقلبا په داسې حال کې چې زه ګرځېدونکی یم یعنی دا چې زه کله وګرځېدم و آخرت ته نو زبا د دې دنیا تر با شبه ترين باغ پیدا کم او زبا ور وستل کړل سم په دې واچ باندې چې ته وایې چې د قیامت په ورځ باندې به شش باغونه د الله د مقبول خلق وي نو زما د مقبولیت عالمي خدا دې معلومه چې وګوره په دنیا کې الله وسا کړی یا مالونه را کړی دي نو زه خو دوستم دوست الله وسا ژوند ورکی ته نه دوست کې دوست وای تا ته به وسا ژوند درکړي وای خپل دوست خو الله نه زوري دا د ته ګمان اوس نو هغه بل کس په جواب کې ورته وایي هغه نیک کس قال وای له د ته صاحبه ملګری د ده هغه نیک کس مؤمن کس و هو دی یحاوره خبرې کی محاوره کی د دې کافر سره د دې مغرور سره داسې ورته وایي اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفه ثم سواک رجلا اکفرت آیه ته کفر کوې بالذی په هغه ذات سره خلقک چې ته پیدا کړې من تراب د خارو څخه ثم من نطفه بیا د نطفې څخه پیدا کړې ثم سواک بیا ته برابر کړې رجلا انسان نارینه هغه الله دې ایر دی چې ته پیدا کړې د خارو څخه په بعید کې او بیا د نطفې څخه پیدا کړې په قریب کې او بیا ته ستا څخه نارینه انسان جوړ کړی دی تا رب دې ایر دی ته داسې په غرور خبرې کوې دا دې عقیده نشته چې دا باغونه هغه الله تا ته درکړي دي او هغه الله یې دڅخه بیای نو ته چې الله جل جلاله پیدا کړې د نطفې څخه او بیا یې دومره باغونه درکړل اوس هم ستا الله ایر دی پر دې باغو دې اعتماد دی یا دې پر خپلو نفرو اعتماد دی یا دې پر باطلو خدایانو اعتماد دی ته دا کار کوې زه خو داسې نه کوم لکن هو الله ربی لکن دونه خبره ده زه چې یم دا وایم چې هو الله همدغه الله ربی رب زما دی ولا اشرک زه شرک نه نیسم بربی په رب خپل سره احدا هیڅوک ته که دا کار کوې زه خو دا وایم چې همدغه الله چې تی پیدا کړې زه پیدا کړم زما رب دی او زه یوه ذره شریک نه ورسره نیسم ته چې هر څه باطلو خدایانو ته عقیده لرې زه یې نه ورته لرم نو تا ته وصیت دا کوم تا ته دعوت دا درکوم چې ته باغ ته راځې په غرور او کبر سره دا مه وایه چې دا باغ به همیشه وي او دا باغ به ما ساتي په دې باغ زه تر نورو لوړ یم قیامت به نه راځي داسې ووایه ولولا اذ دخلت ولولا ولي ته داسې نه کوې اذ دخلت کله چې ته داخل سې جنتک و باغ پلته قلت ته نه وایه داسې نه وایه چې ما شاء الله ما هر هغه څه کېږي شاء الله چې د الله اراده سي ولي چې ته باغ ته داخل سې داسې نه وایه چې ما شاء الله لا قوة هیڅ قوت نشته الا بالله مگر په الله سره دی
ولی ته داسې نه کوې چې کله باغ ته داخل شې پرېږده د غرور او د کبر او د مستۍ خبرې دې پرېږده چې باغ ته داخل شې داسې وایه چې ماشاء الله لا قوت الا بالله. دا جمله وایه ولولا اذ دخلت جنتک، ولی ته داسې نه یې چې ته کله باغ ته داخل شې و خپل باغ ته داخل شې قلت ته ولې داسې نه وایه چې ماشاء الله لا قوت الا بالله. معنا بیې وایه داسې وایه ان ترني انا اقل منك مالا وولدا، او که ته ماته دا وایه چې ستا مال نسته ستا اولاد نسته نو ته زما خبره واوره. ان ترني که ته لیدل کوې زما انا چې زه اقل کم یم منک در تا مالا ازروی مال وولدا او ازروی اولاد، که ته ماته په دې سترګه ګورې چې زما مال او اولاد در تا کم دي نو زما دا خبره واوره. فعسى نشی دی ربی رب زما انتا خبر یؤتینی چراتل بوکی و مات خیرا بهتر من جنتی کتر باغ ستا تر باغ با بهترین باغ مات پا دنیا یا آخرت کی راکی. او و یرسل علیها حسبانا من السمائی فتصبح سعیدا زلقا، و یرسل او راول جلسی علیها پر دی باغ بانی حسبانا توپان من السمائی دا اسمان دا طرف سخا فتصبح پس وگرزیجی داغ باغ سعیدن داد زلقا میدان، سعیدن زکا زلقا خالص میدان، دا سعید زکی تویل کیجی زلقا چ خالص وی، یعنی هیچ درخت بوٹی شن بنیوی بانجی. ما تب اللہ در تا بہترین باغ را کی، او ستا داغ باغ چ دی دی تب اللہ یا توپان راولی داسی به تباہ و برباد کی چستا دا باغونه به ټول لمنځ ولاړ سی او خالص ډاګ بسی. او یصبح او یا بوګرځی جما او ها وبد دی باغ غورن ډیر لاندې جوړی فلن تستطيع پس تب طاقت نه لري له دې اوبو لره طلبند طلب، یعنی ستا په طلب او په کوشش به بیا دا اوبه ته نه سره پورته کولی دومره بیا د سلاندې بیا به څه کوې ما ته به الله ښه بدله راکړي ستاسې به یې واخلي. الله پر دے قادر نہ دی؟ بالکل قادر دی. واحیط بثمره او احیط او احاطب وکرل سی دا دغ کس بثمره پر مال بانی دا دا دلتا هم دا سمر سخ طول مالو نمراد دی یواز دا باغ میوانا دا جن مراد. واحیط بثمره احاطب دا عذاب وکرل سی بثمره پر مال بانی دا ارچ مالونه چی دی پر دی با دا اللہ دا عذاب احطا وسی، یعنی عذاب دا اللہ بانی چار چا پیرس دا خواه دا مسکن سڑی دا غریب مسلمان خبر اخلاص اسوی اس بیا اللہ حکایت کی وی حمدا سی با وسی لکا غریب کس چی دا تویلی و دا اللہ عذاب برا سی دا پر طول مال با احطا وتی. و احیط احطا با وکرسی چار چا پیر بسی بی سمری پر مال بانی دا پا اصبحا پس و با گرزیجی حلاق بسی یقلبو چې دی به اړی را اړی کپیه ورغوی خپل علا ما پر هغه مالونو باندې انفقه چې د مصرف کړي و پیها په دې باغ او هی دا باغ به خاویتون را پریوتلی به وي علا عروشا پر چتونو خپلو باندې، یعنی دا چې دا لوړ طرفونو د دې درخت پر مځکه پراتی. او ویقولو به وایي یا لیتنی کاشکی زه لم اشرک ما شریک نوی نیولی بی ربی پر رب خپل سر احداهی چو کاش کی او کاش کی زداسی وای چه ما پر خپل رب سر هیچ چوک شریک نوی نیولی نو اوس با اللہ را سرازی وای اللہ بز ما دا باغون نر برباد ولی. ولم تکن له فیعتن ولم تکن نبوی له دل رفیعتن جماعت هاگا ڈالا چه دول زه سړی لرم باطل خدایان لرم هغه به نه وي ینصرونه چې نصرت ته دجې وکړي من دون الله ما سوا د الله څخه او وما کان نبوي منتصرا دی یو داسې څوک چې نصرت ته وکړل سي هیڅوک به یې نصرت نه کوي منتصر به نه وي، یعنی هیڅوک به د ده نصرت نه کوي چې پر د زړه وسوزل سي او دی چې د الله څخه خلاصي کومک ته وکړي. هنالک الولایه لله الحق هنالک په دغه ځای کې الولایت واک چې دی لله خاص الله لره دی الحق چې حق دی او هو دغه الله خیر بهتر دی ثوابا ازروی بدله الله عز وجل خیر ثوابا، یعنی ډېر ښه بدله ورکولی سي تر نورو خلقو د الله عز وجل بدله دا ښه ده. وخیر عقبا او خیر دی ازروی انجام چې
څوک چې د الله پر طریقه باندې روان وي الله عز وجل به ښې پایلې ښه نتیجه والا ورکړي، او الله عز وجل به ښه مزدوري ورکړي. او که په نورو پسې روان و لکه دغه کس چې هیڅ د ده یوه ډله به نه وي، جماعت به نه وي، هلته به دی لاسونه سره موږي، افسوس او ارمان به کوي، خو څه شی به په لاس نه ورځي. سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.